نیم بی وفایرا نیم بی وفایرا یم مین پتایرا یم مین پتایرا پټ پټ ځان تا ژاړمه پټ پټ ځان تا ژاړمه مینا کې دستا یارا مینا کې دستا یارا ویخا می وشپاټولا ویخا می وشپاټولا ستاغم کې سودا یارا ستاغم کې سودا یارا ونکړم چېستا ژړا ونکړم چېستا ژړا کړم با چا ژړا یارا زکړم با چا ژړا یارا نور ژوندون دلیل مثال نور ژوندون دلیل مثال مینا درنا یارا مینا درنا یارا وینم په آینه کې ځان وینم په شیشه کې ځان نیم په خطا یارا نیم په خطا یارا سوک په مصیبت باندې سوک په مصیبت باندې سوکتی په خندا یارا سوکتی په خندا یارا هسه دې خوراک ددړو هسه دی خوراک ددړو مینا ناروا یارا مینا ناروا یارا غوخه بندگان اخري غوخه انسانان اخري غماز دی دی روا یارا غماز دی دی روا یارا نکړم تکبر خلقا نکوم غرور خلقا نیم په هوا یارا نیم په هوا یارا ستابلا نتنګ يم زو ستابلا نتنګ يم زو لحد سو اژدها یارا لحد سو اژدها یارا يم خیالی دتا عاشق يم خیالی دتا عاشق سکړم په دنیا یارا سکړم په دنیا یارا خیالي په نور چا سکوم خیالي په نور چا سکوم چتا وکړې وفا یارا چتا وکړې وفا یارا